بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د پښتو وظیفه د یوټیوب چینل مینه والوکتون کورو او خویندو الله تعالی مو همیشه زپاره خوشاله تر او تزا کامیاب او آباد ساته الله تعالی مو در غم ار مصیبت او ار در نه پمنه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او د زلټول ارمانونه پوره کا الله تعالی مو قدم په قدم خوشاله نصیب کا زمي زتمنوندون د یوې وظیفه سره ستاسو خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه د الله رب العزت د مبارک دوو نمونه خاص وظیپره زمي عزتمندو د الله رب العزت د دوو دو نمونه مبارکه چکم دی یا حيو یا قيوم په دې کې چسمره طاقت ته او د دې د وظیفه چسمره اثر او دا دی او د دې د وظیفه چکم معجزه او کرامت ته نو زمي عزتمندو اغه ښکار دي اگر چا نه پټ نه دي زمي عزتمندو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې بګلا سفری شان راغله نو اغویبا یا حی یا قیوم برحمتک استغیث د دې ویرد بیگاو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د پریشانه په وخت کې وویل او یقین په رب باندې وکي مخ خپل باندې په دې باندې بار بار تجربه کړی دا قلم چې سه پریشانی راغلي او د پریشانه په وخت کې ما د دې ویرد کړې ده, ده. الله جل جلاله زما پریشانی ختمه کړی دا خبر شویم نیم چې پریشانی څنګه ختم شو لیکن الله جل جلاله هغه پریشانی د ختم کړه چې ذ سرا به دې خبر هم نشو نظمای زتمندو کچرته تاسو تم سه پریشانی راځي نو تاسو ردی ورت کولای شئ ځکه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معمولو دویم زمای زتمندو کچرته یو خاص مهم کار کې تلګی ته پای کې کامیابی غواري غواري چې هر زه د پریکار کې کامیاب شم او ماته ری پریکار کې کامیابی ملو شي یا یو نوې کار شروع کړي یا جوړ کار دے پای کې کامیابی غواړي یا نوې کار دے وغه په خیر او ابيض سره تکمیل تر سوال غواړي دی دواړو د پارا د یا حي او یا قیوم وظیفو کا الله جل جلالو به زرو کامیابی درکې زمایزت مندو داداس عظیم شان وظفره یا حي او یا قیوم چې تاسو هرې مقصد کې هر یو کار چوي هغه ان شاء الله خپل ذموارې سره کیږي داسي کې دلی نشي چې سړی د الله رب العزت د دې دوه مونومبارکه وظیفو کې او ددکار دیونه شي يا حي او يا قيوم په دې کې اسم اعظم دي اسم اعظم د الله رب العزت هغه نوم دي هغه لوی نوم دي چې دا هغه په ذریعہ باندې او دا هغه په وسیله باندې دعا غوښتل شي هغه هیڅ کلرد کیږي نه د پیغمبر خدا صلی الله عليه وسلم ارشاد دي زموږ عزت مندو اسم اعظم سره دعا غوښتل دا هغه سره تخپل حاجتون د الله تعالی نه غوښتل نو دا به زرو پوره کیږي دا کېدل نشي چیرګینه پورب نشي کچرتد چا واهموي یا د چا شکوي چیر نه نو پور کېږي نو هغه بالکل د دې وظیفې نه لري اوسېږي هغه دا وظیفه مکوي صرف هغه رونه هغه خويند دا وظیفه او کې چې کوم پرب باندې ایمان ساده پرب باندې یقین ساده او درب شرم محبت وي او یا حي او یا قیوم چې کوم د الله رب العزت دو مبارک نمونه دي چې تاسو په دې باندې یقین وي نوک چر تاسو یقین برابر وي نو دا وظیفه کې زه خپل ذموار سره په سٹام باندې در لیکل در کوم چې انشاء الله الله جل جلاله ب تاسو کار کوي زکه چې کما دعا د الله تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوئ او, او د اغه حکم کوي نور تا نظم عزت مندو پایي کې شک کوم کې مسلمان نه پاتې کیږي زم عزت مندو یا حیو یا قیوم وظیفه تاسو خمه خا د خپل حاجتونو د پاره د خپل پریشانو د پاره او کې یو کار کی کامیابی غواړي د خپل ځان کامیابی غواړي د ولادت کامیابی غواړي او یا یو زنانه دغه د خاون کامیابی غواړي یا د زوی کامیابی غواړي یا د ورو کامیابی غواړي نو زمای عزتمن دو دا وظیفه د لپاره هم کولې شي او تریکې ډېره زیاته اسانه ده دوم رټېوم پنل کې تقریبا تقریبا یا د پنځمن ټایم دی پهولې کې زمای عزتمن دو او د پنځمن ټایم چې تا د الله رب العزت د مبارک نوم وردو کو ورت زمای عزتمن دو پدې کې چیتاله الله رب العزت سره درکې نو کو چرتا ته سلی رښتګنټو کې ینه پنځمنټه دې توباسي او دا نور وخت کې کم دینو په نور سره کې سرب کې نو کو چرتا په دې نور وخت کې تس غټل غواړي ندومره وسنه شي غټلې ندومره وسنه شي کولې سمره چې پرې پنځمنټه وظیفه باندې ستا کار کوي ته ته الله جل جلاله لار کولاږي ته ته الله جل جلاله مخ کولاږي نظم عزت مندو د یا حي او یا قیوم د وظیفه دا د پنځو منټو وظیفه دا, دا اسانه او بهترینه وظیفه را د مریضانو د پاره دغه شانتی د رښتوره پاره د کاروبار د پاره د روزګار د پاره او په یو کار کې د کامیابي د پاره د وظیفه کولې شي زمي عزت مندو د وجدو په حساب سره چې د یاحيو یا قیوم کم عدد او تعداد راځي نو هغه د 196 یعنی یو سل او د افغاني لرونو ته شپګنوي وي او زمنګدا آ, ملک چې کوم پختانه دي نو هغه ورتا سلورکم سلوي نو لکه 96 سلورکم سل نو یو سل او بیا سلورکم سل نو داشو سلورکم 200 سلورکم 200 مرتبه یا حي یا قیوم ويل دینو زه کوم د 200 راسانوځي پد پدې پا باندې بسوم رټیم لګي یا حي یا قیوم یا حي یا قیوم یو منټه کې تقریبا سل پیری ویلې کیږي نو اړو دو منټه دی په ولګي خو بیا هم اغه الفاص کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل باندي لستلی دی یا حی یا قیوم نو برحمتی کا استغیث دا سی پیغمبر الاسرات والسلام لستلی نو چرتا برحمتی کا استغیث ور سره چ دین وای نور الا نور زیات بهتر دی اوسم ورچی وای چربد کیچینی زیات اچي یا ګوڑه زیات اچي نو خږيږي دغه شانتی چې برحمتک استغیث ورسروین دمر وستا کار پاسانی باندکیږي زمای عزتمن دو د دې چکم مفرد عدد راځینو هغه د سات یعنی و نو و ورځې په دا وظیفه کې او یا حی او یا قیوم برحمتک استغیث دا به ورځې متواتر چیدنو څلور کم 200 مرتبہ او کچرتا ایمرجنسی دربانې څخه پریشانی راشی نو یا ګورز تاسو ضرورت نشته هغه ټیم کې د دې وير چورو کا ان شاء الله الله تعالی به زوړ کامیابی درکې د دې سره سره کچرت تاسو د هر مانځنه په سو مرتبه یا حی او یا قیوم برحمتک استغیس وای نو دا ب تاسو په کار کې نورم جګم دی نو فائدوي تاسو به الله جل جلاله یعنی نورو فائدہ هم پر هغه کار کې درکې نورو کامیابی به هم درکې ا کار به مو په اسانه سره او پجلته سره کیږي او د دې نه علاوه کړه چې او د سویو کړه چې او د اس نوی کد هر حالت کې وي کچرتہ په ګرځېدو را ګرځېدو کې یا د ناس په حالت کې وي یا د ملاس په حالت کې اسي چې ورته یادېږي او دیو کار او دیو مقصد د پاره وظیفه شروع کړي دا نو چې کم ټیم کې تیار شو اسي ردی ویرت کوا او دی ذکر کوا الله جل جلاله وتعالى کامیابې درکې زمای عزت مندو نور خبرې نکوم او صرف دا ویم چې دی مان تاسو ازمای شو کې دا څه پدی باندې ازمی خو کې د خپلو پریشانو د پاره د خپلو تکالیفو د پاره ان شاء الله الله جل جلاله وستا څه تکالیف او وستا پریشانې زرو ختمې کی دینې لاوه یو خور چې دینو بار بار کمنټ کوي واتس اپ باندې مې راوي ته ډیر وختو چې زه ما واتس اپ بند هم دي د غشي زونه کې زړه دل, دل چسپي او دغه نه ساتم هو بیا هم کله ناکله چې دین او ګورم نو پاغي باندې یعنی م... مسې جون ډېر زیات راغلیو کمینټونو کې مچدان یو خور بار بار ته پوسګړې دي چیرې زمما خاون په بارمل کې دي او زدا غواړم چې زده هم بارمل ته ورسره لاړ شم نو زمي عزتمند اول خو د شریعت مسله دا چې خاون کمزې کی الته دی ورسره خزی ک خاون په خپل ملک کې دي نو خزه دی ورسره په خپل ملک کې چې خاون په خپل ملک کې بل زې کی کاروبار کوي او کورونا بار دینو په کاردار چې د س ترتیب جوړ کی او دا خزه د سره د کار په زې کې نو به تر دانه چې کار دی کوي لیکن چینی زدی وی او شپره د خزی سره وی دا زمونټ شریعت چې دا تعلیم راکې او به هر حال زمي جتمن دو دا, دا شریعت نه خلاف خبر نه را دا شریعت کې دنه خبره دا د خزی حق دا جوړیږي چې دا خاوندزان سره اوسي خو به هر حال کچرتا یو خور دا سويتی اغا دل تخپل ملکی وی او دا غواړي چې زدي بهر ملک ته لاړ شم د ری خوان پسې نغیل په کار دادي دا چې د دا الله الصمد وظیپو کې روزانه درې زره او یو سل 500 عش متربه وای چې سلوي خرزم مکمل شي نو دا یو لاک 500 زره پیری شي ان شاء الله دا چې پوره کیږي نو الله جل جلاله وبا اسباب داسې برابر کی د دې دیويزي او د دې بارمنده بیرون مل تردل نو الله جل جلاله وبا دغه پسې چې دین ورور رسي دین له نورو وظیف خوښه ان شاء الله غبا وخ پوخ باندې کوم دې نو موږ اپلوډ کو زتمن د الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تزا کامیاب او باد ساته موږ لی اجازه ترا کې م لاوی ګوراتون کې دوزی پی ویډیو کې دلوي الله په امان